په مستو کې به دی مالګه نه اچوي دغسې به یې خوري او چې شړومبې دی جوړوي شړومبو کې به هم دی مالګه نه اچوي. اوس صاحب که تاسو موږ ته ووایاست چې موږ څنګه اندازه کولی سوای موږ څنګه ثابتولی سوای چې دا شیدې پوډري دي دا مصنوعي شیدې دي که اصلي شیدې دي د دې د معلومولو لپاره کومه فارموله ضرورت د کور په لیول خو د دغه داسې اسانه طریقه خو نه ده چې مطلب دا شیدې چې دي دا صفا دي او که نه دي اوبو ملاوټ خو دونې نقصان دی نه دي لیکن کیمیکل ملاوه شیدې چې کوم دغسې وي دا تر حد درجې پورې چې دي نقصان دی لیکن د دغه کیمیکل والا شیدې چې ته استعمالوې نو دا بیماریانې ځینې کېږي لیکن د دې طریقه یې څه ده بچاو یې څه دی د دې د بچاو اسانه طریقه دا ده چې دغه شیدې دا کیمیکل ملاوه شیدې چې په هغه کې ډیټرجنټ وي او دا کیمیکل پکې مکس وي هغه باندې مطلب چې ته دا مستې ځینې جوړې کې د مستو څه چې دي کم جراثیم چې په دې کې پیدا کېږي موږ چې تونه ورته وایو یا سباون ورته وایو د دې څه چې دا مستې جوړېږي د دغه د کیمیکل اثرات چې دي هغه دا بکټریا یا کم جراثیم چې په دې کې موجود وي فایدهمند جراثیم پروبایوټیک ورته وایي دا چې دي لیکټوبیسیلس دا فایدهمند شی دی دا د هغه ټاکسیک اثرات یا زهرجن اثرات چې دي دا ختم کړي لہذا د ټولو د عوام دپاره چې دی دا یو خبره ده چې کم ټیم دی مستې جوړې کړي په مستو کې به دی مالګه نه اچوي دغسې به یې خوري او چې شړومبې دی جوړوي شړومبو کې به هم دی مالګه نه اچوي. اوس به وایي وجه څه ده وجه یې دا ده هغه جراثیم چې هغه ژوندي کم ټیم چې دا مستې او دا شړومبې ته وخورې دا ستا معدې ته ولاړې شي او په معدې کې چې دی هغه مرمت کوي ستا د جسم غ چې دی یو ځای غ چې دی هغه الله رب العزت په دې کې دا سیستم یې شي دی چې هغه ستا د بدن مرمت کوي ستا ریپیر جوړوي ګنډي زخمونه هر شی چې متاثر یې هغه دی جوړوي هغه جراثیم د مالګې څخه مړه کېږي هغه جراثیم چې د مالګې څخه مړه سو نو هغه جراثیم چې مړه سي ته چې کم ټایم دا شړومبې وڅښې د هغه بجای فایدهمند دغه فایدې سره نقصان زیات سي بس بیا خلک دا شکایت کوي وایي یاره شړومبې وڅښې بدن مې درد کوي جوړونه مې درد کوي نو هغه جراثیم دي جراثیم خو چونکې ټاکسین ریلیز کوي نو هغه چې دي ډېر جراثیم چې کم ټایم تا ته انوانټډ جراثیم ستا بدن ته ولاړ سي چې ستا ته ضرورت نه وي نو هغه بیا تا ته نقصانات درکوي. ډاکټر صاحب تاسو واورېدئ چې موږ کله مستې استعمالوو یا کله موږ شړومبې استعمالوو موږ دا وایو چې یاره دا بدن کې مو درد پیدا کوي مستې زما په هډو کې درد پیدا کوي مریض ته نه ورکوو چې یاره مریض چې دی هغه چې مستې یا شړومبې وخوري د هغه مرض چې دی نور هم اضافه کېږي دی وایي ډاکټر صاحب وایي چې ته کله په شړومبو کې او په مستو کې مالګه واچې په مستو شیدو کې چې کوم هغه جراثیم دي چې زموږ بدن ته ځي زموږ بدن ته ګټه رسوي زخمونه جوړوي هغه مړه سي نو ضرورت دا دی چې تاسو کله هم مستې استعمالوئ او شړومبې استعمالوئ مالګه به قطعا نه وراچوي دا کورته چې مالګه وراچوي دا څنګه ده دا هم چې دي دا خو چونکې د ډرای فارم کې دي په دې کې مطلب دغه نسته صرف کیلشیم غذیات دغه پکې موجود دی نو هغه په دا وجه باندې هغه خو نو چونکې مطلب دی په هغه کې اوړه هم پکې اچي مالګه هم پکې اچي او بیا هغه پیړې ځینې جوړي بیا نو دا دغه کېږي هغه کې تاواني دي هغه کې چې دي مطلب د بلډ پریشر والا خلکو دپاره په تاواني دي لیکن عام خلکو دپاره تاواني نه دي ولې چې قدرت چې دی هر شی چې دی بیلنس ساتلی دی 3 ګرامه مالګه چې دا ته په یو شواروز کې استعمالولی شې که ته په اوړو کې استعمالوې که ته په سالن کې استعمالوې که ته په شړومبو کې خو نه البته منع ده په مستو کې منع ده د مستو د شړومبو دپاره بهتره طریقه دا ده چې هغه جراثیم پر خپل ځای باندې برقرار وي هغه دپاره خلک چې دي په مستو کې چې ګوړه چې د معده کې دا په مستو کې واچي دا زیات فایدهمند